دونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مصطفی نصري ستاسې ورور ستاسې ملګری او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د هولسیل FBA دویم کلاس ته. او امید ساتم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به نو دوستانو نن زه غواړم تاسو سره نور معلومات شریک کړم چې هغه د هولسیل FBA ریلیټډ دي. نو په لومړی سلایډ کې لکه تاسې دلته هم لیدلی شئ دلته ما لیکلي کلاس 2. نو صحیح ده چې هر یو کلاس ته راځي هغه ته به زه سیکشن اډ کوم. صحیح ده. نو چې سیکشن اډ کوم نو دلته بیا تاسې ګورئ چې د هر یو کلاس سلایډز تاسو غواړئ نو هغه دلته تاسې لیدلی شئ. نو صحیح ده دوستانو، هولسیل FBA کې لکه څنګه یادونه مو وکړله چې په دې کې به موږ برانډډ پروډکټس خرڅوو. صحیح ده. برانډډ پروډکټس داسې دي پروډکټس دي لکه ما مخکې نه هم دلته یو څو تصویرونه اخیستي دي لکه د هغې یو مالک معلوم اوسي. صحیح لکه دا اوس ډیراس دی. ډیراس یو برانډ ده. هغه برانډ په دې پروډکټ باندې ډېره په انویسټمنټ کړې ده چې مطلب زما د یو برانډ اوسي. دا لکه عام نفر و او خپل یو پروډکټ یې مارکیټ کې لانچ کړ نو هغه په وخت په تېرېدو سره دا څه شو فیم شو، یعنې مشهور شو، پاپولر یا فیمس شو. صحیح ده. همداسې که دا چمپین یو شرټ ده، همداسې که نایک یو برانډ ده، نو دا ټول برانډډ پروډکټس دي. صحیح ده دوستانو. برانډډ پروډکټس هغه چې د هغې یو مالک معلوم اوسي. نو په هولسیل FBA کې خبره زما همدا ده چې په هولسیل زموږ ټول ماډل به څه شي، هولسیل بزنس ماډل به وي. نو په هولسیل بزنس ماډل کې به موږ کوم پروډکټ خرڅوو؟ برانډډ پروډکټس به خرڅوو. صحیح ده دوستانو. که زه راشم تاسو ته د امازون ویبسایټ اوپن کړم دلته، نو دلته تاسې کتلی شئ چې موږ سره په مختلف قسمه پروډکټس دي دلته. نو دا کوم پروډکټس چې دلته لیټس شوي دي نو دا ټول برانډډ پروډکټس دي. نو بیا چې کله هم غواړئ مطلب چې یو پروډکټ په امازون کې دلته ښه خرڅېږي ته وایي چې زه هم دغه پروډکټ خرڅ کړم. لکه فار ایگزامپل زه دا پروډکټ راولم دلته په الکترونکس کې. صحیح ده. الکترونکس کټګري ما ورکړه او په الکترونکس کې ما سره مختلف پروډکټس راغلل. تاسې کتلی شئ دا. صحیح ده دوستانو. لکه دا پروډکټس کوم دي دلته پروډکټس دي ما سره. صحیح شو. فار ایگزامپل که زه لیپټاپ پروډکټس لیپټاپ خرڅوم یا هیډفون یې خرڅوم نو د هر یو هیډفون یو برانډ معلوم ده موږ سره. بیا په هیډفون کې موږ سره قسمونه دي. فار ایگزامپل زما دا قسم هیډفون یې په کار دي. صحیح ده دوستانو. نو د دې هر یو برانډ سي د دې هر هیډفون یو برانډ وسي. نو خبره مې دا کوله دوستانو چې په امازون کې کله هم تاسې بزنس کوئ، هغه که هولسیل بزنس ماډل کوئ نو بیا په هولسیل بزنس ماډل کې موږ څه قسم پروډکټس خرڅوو؟ په هغه کې موږ برانډ پروډکټس خرڅوو. صحیح ده. نو بیا به دې برانډ سره موږ څه کوو؟ موږ کنټاکټ کوو. صحیح ده. رابطه به څنګه کوو؟ نو هغه ته بیا سورسینګ وایي. کنټاکټ به ورسره کوو دې برانډ سره او د دې برانډ نه باید موږ څه کوو؟ اپروول راخلو، اجازتنامه به ترې راخلو. صحیح ده. نو دې هولسیل بزنس ماډل کې موږ دغه پروسس نه تېرېږو. صحیح شو. دا یو څو تصویران مې تاسو سره شریک کړل. سم برانډس اگزامپل چې مختلف قسمونه مختلف قسمه برانډ دي. فار ایگزامپل د یو نیم لک نه زیات برانډز دي په امازون کې. نو په دې کې به ته خپل خوښې پروډکټس ته ګورې چې کوم پروډکټ ستا په نظر ښه راځي، هماغه پروډکټس به ته راخلي او مخکې به هغه پروډکټ دپاره ته لیسټینګ کوې. لیسټینګ نه بلکې هغه پروډکټ کې به ته میټو لیسټینګ کوې. برانډ نه به اپروول اخلي، هغه سره به کنټاکټ کوې، هغه نه به اپروول اخلي. د هغې وروسته به پروډکټ سورسینګ کوې، بیا به لیسټینګ کوې، بیا به شیپینګ پلان ته جوړوئ. صحیح شو. نو د یو پوینټ مې تاسو سره شریک کړه چې په هولسیل بزنس ماډل کې موږ څه قسم پروډکټ خرڅوو؟ برانډډ پروډکټ خرڅوو. صحیح شو دوستانو. امید لرم زما په دې خبرو باندې پوهېږئ یاستئ، پوه شوي یاستئ. ګوره دوستان یو خبره بیا هم کوم که تاسو اوس زیاتره ملګري دا پوښتنه وکړي چې څنګه امازون ویبسایټ ته نه اوپن کړئ او دې سلایډس هم تاسو مخه کړې ده امازون ویبسایټ نه اوپن کوئ. ګورئ دوستانو دا په یاد ولرئ چې زه غورپار خبره کې دا دوستان ډېر زیات هم ښه خبر ده. لومړی ګوره باید تاسو که هر یو بزنس ماډل کار څه زده کوئ لومړی به دغه بیسیک کنسپټ یادوئ. صحیح ده. چې کله تاسو بیسیک دغه د هر یو بزنس ماډل یاد کړئ هغه وروسته به تاسو په هغه کې اډوانس کار کوئ یا پریکټیکل کار به کوئ. نو لومړی بیسیک انټروډکشن کوو موږ د دې کورس او د هغې وروسته موږ پریکټیکل کار کوو په دې کې. صحیح ده دوستانو. نو نیکسټ سلایډ ته ځم. په دې سلایډ کې هم تاسو ته ما ډېر زیات معلومات درکړل چې په هولسیل بزنس ماډل کې به موږ څه کوو؟ په هولسیل بزنس ماډل کې به موږ برانډډ پروډکټ خرڅوو. صحیح ده. برانډ سره به موږ رابطه کوو، د برانډ نه به اپروول اخلو او د هغې برانډ پروډکټس به موږ څه کوو؟ امازون ویبسایټ کې خرڅوو. نو دې ټاپک ته راځم. بله موږ سره دوستانو دویم کی ټاپکس کې موږ سره راځي هولسیل ریکوایرمنټ. اوس که یو ملګری پوښتنه وکړي چې د هولسیل ریکوایرمنټ څه دي، نو ګوره مخکې چې به موږ د هولسیل بزنس ماډل په امازون کې کوو هغه دپاره به موږ څه ضرورت دومره خاص ضرورتیان نه ول. اکاونټ به دې پکې جوړ کړو، پروډکټ به دې میټو لیسټینګ کوو، ستا لیسټینګ به اکټیو کړي، هغه ته به شیپینګ پلان دې جوړوي، انویټري به د امازون ته ریسیو کېده، نو ته به هولسیل هر څه نه بچوي. نو دا اوس ټایم ټو ټایم په امازون کې اپډیټ راځي. اوس که ته هولسیل بزنس ماډل په امازون کې کوې نو دغه ریکوایرمنټ فرسټ اف آل تا دپاره LLC ته ضرورت ده. LLC لیمیټډ لایبیلیټي کمپني
چې تاسو سره یو لیسنس وي دغه بزنس چې په یو اس مارکیټ پلیس کې که هر ځای کې د کار کوي نو باید تاسو هغه کنټري تاسو سره ال سی اوسي. که ته په یو اس کې کار کوي نو تا ته ال سی ته ضرورت ده. که په یو کې مارکیټ پلیس کې کار کوي تا ته ال ټي ته ضرورت ده. نور همداسې د هولسیل ریکوایرمنټ څه شی دي؟ نو هولسیل ریکوایرمنټ بل ریکوایرمنټ فار ایگزامپل که ته از سټوډنټ په هولسیل بزنس موډل کې کار نه شروع کوي صرف زده کول غواړي نو د سټوډنټ په لایف کې تا ته ضرورت ده څه ټولز ته ضرورت دي. که بیا موږ سره هیلمټن راځي، کیپا راځي، جنګل سکاوټ راځي، همداسې فري ان پی ټولز ته څه ضرورت راځي. نو په دې کې کوم فري ټولز دي هغه به موږ انشاءالله استعمالو او څومره پی ټولز دي په هولسیل بزنس موډل کې چې موږ ورته ضرورت راځي د سټوډنټ په لایف کې. فار ایگزامپل په د لرنینګ په دوران کې موږ بیا په هولسیل بزنس موډل کې څه ټولز ته ضرورت راځي. اوس که ته وایي یو نفر وایي زه صرف لرنینګ کوم نو لرنینګ دپاره بیا تا ته ال سی ته ضرورت نشته. صرف ته پریکټس کوه په امازون کې چې څومره پروډکټس تا ته راځي، څومره پروډکټس ته ګوري، څومره پریکټیکل کار کوي په امازون کې دومره به ته نور هم تکړه کېږي. نو ریکوایرمنټ کې ما تاسو ته مینشن کړه چې ټولز ته څه ضرورت راځي. صحیح ده. بیا په دې هولسیل بزنس موډل کې موږ د پروډکټ هنټینګ کرایټیریا وایو. که ته فار ایگزامپل ته په امازون کې د امازون بزنس یادوي او یا که فار ایگزامپل یا د امازون د کورس یادوي یا بزنس یادوي یا فیوچر کې خلکو ته سرویسز ورکوي د امازون نو تا ته ضرورت ده چې ته باید دغه ټاپکس باندې ستا ذهن کلیر اوسي. صحیح ده. نو پروډکټ هنټینګ کرایټیریا څه ته وایي؟ ګوره پروډکټ هنټینګ کرایټیریا دې ته وایي چې یو پروډکټ په خپل اصولو باندې کتل. فار ایگزامپل ته یو پروډکټ را پیدا کول غواړي ښه نو ته به وایي چې زه څه قسم پروډکټ پیدا کوم. سمپل امازون ویب سایټ ته راشي ښه دا پروډکټ ده، سمپل دا پروډکټ ته اوپن کړو نو دا به ته څنګه پېژنې چې دا ښه پروډکټ ده، ولې ښه پروډکټ ده. دې ته کرایټیریا وایي. فار ایگزامپل چې زه پروډکټ ګورم نو د دې به زه ریټینګ ګورم، ریټینګ سره به د دې سټارز ګورم، بیا به د دې منتلي سیل ګورم. دا کرایټیریا دې ته وایي. لکه زموږ په عامو لهجه کې فار ایگزامپل زموږ وایو چې د یو ښه انسان کومه خصوصیات دي. صحیح مطلب ایمانداره یې، مونځ کوي، دروغ نه وایي. دا دغه کرایټیریا باندې یو نفر که ته وایي چې کول غواړي دا کرایټیریا دې ته وایي. صحیح ده دوستانو. پروډکټ هنټینګ کرایټیریا بیا به ته ټایم ټو ټایم ځان ته خپله کرایټیریا سیټ کوي. نو کرایټیریا پورې مې ته خبره وکړه. کرایټیریا مطلب خصوصیات چې یو پروډکټ ته په امازون کې سیل کوي نو په هغه کې باید ته کوم کوم کرایټیریا وګورې چې انشاءالله دا به مخکې کلاسو کې موږ وایو. دغه به ریټینګ ګوري، ریویوز به ګوري، سیلرز به ګوري چې امازون پکې نه وي، برانډ په هغه پروډکټ کې نه وي. اوس ګوره دې پروډکټ کې برانډ ده، همداسې منتلي سیل باید هغه زیات اوسي. نو خبره څه مونږ کوله؟ خبره مونږ دا کوله چې د پروډکټ هنټینګ کرایټیریا څه شی وایي، څه شي ته وایي او موږ باید کومه کرایټیریا ځان لپاره وساتو. ګوره که په هر یو که تاسو ته زه یادونه وکړم نو دلته راشم زه خپل چینل ته، دلته ما د هولسیل بیا کرایټیریا میشن کړې هم ده. نو دا ګوره اډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا 15 راوند اباوټ 15 ویډیوګانې دي. نو دا د 15 ویډیوګانو درس زه په دغلته په یو منټ کې نشم تاسو ته ختمولی. صحیح ده. د پروډکټ هنټینګ کرایټیریا دپاره به هماغه سلایډز ته وزټ کوئ، هلته به نور هم تاسې پوه شئ. صحیح ده. کرایټیریا مطلب خصوصیات یا فیچرز چې کوم خصوصیات ته په یو پروډکټ کې ګوري چې هغه ته ځان ته سلیکټ کوي او هغه ته فردر هغه په خپل پروډکټ اکاونټ کې لیست کوي او هغه خرڅوي. صحیح ده. بل موږ سره راځي دوستانو پروډکټ هنټینګ میتھډز. پروډکټ هنټینګ میتھډز دا مې په تیر درس کې هم ویلي دي درته چې پروډکټ هنټینګ څه شي ته وایي. پروډکټ هنټینګ دې ته وایي چې یو ښه پروډکټ ځان لپاره را پیدا کول. صحیح ده. یو پروډکټ پسې ګرځېدل، ځان ته را پیدا کول، هغه په امازون کې میټو لیست کول، هغه خرڅول، دې ته پروډکټ هنټینګ وایي. پروډکټ هنټینګ په ساده الفاظو کې د تولیداتو ښکار کول، ښکار مطلب ورپسې ګرځېدل، د پروډکټو ښکار کول یعنې په پروډکټ پسې ګرځېدل. صحیح ده. نو دا پروډکټ هنټینګ ټایم غواړي، دومره په ډایرکټ په 5 په 1 2 3 4 دقیقو کې نه کېږي. نو دې ته به پراپر ټایم ورکوي. پروډکټ هنټینګ میتھډز چې موږ سره بیا څو قسمونه پروډکټ هنټینګ میتھډز دي هغه کې موږ سره راځي. بیا یو کیورډز ده میتھډ ده، یو کیټګري میتھډ ده، یو پروډکټ هنټینګ بای کیټګري راځي موږ سره، یو بای ټولز راځي. په پروډکټ ټولز کې به موږ کوم طریقې استعمالوو چې پروډکټ سره پیدا کړو. انشاءالله په دې کورس کې به دا ټول تاسو سره شریک شي. او بله دوستانو دا خبره مې کوله چې په امازون کې باید تاسو څومره هم د وس کېږي پریکټیکل کار وکړئ. صحیح ده. د امازون لرنینګ چې ده دا ایزي ده. دا لکه یو فزیکل بزنس یو آنلاین بزنس. لکه څنګه فزیکل بزنس کې یو سړی څومره مهارت لري، پوهه لري، نو دومره په امازون کې به هم هغه تکړه اوسي. دا لکه بس بزنس ده، تجارت ده، خرید و فروغ ده، دومره پکې سخت څه نشته. یادول د دې امازون یادول اسان دي. بیا په دې کې کار کول، پروډکټ پسې ګرځېدل، د پروډکټ هنټینګ، سورسینګ، لیسټینګ، برانډ اپروول اخیستل، بیا دا څومره سټیپونه دي دې کې بیا سړی لږ کنفیوز کېږي. نو کنفیوز کېږي نه بلکې دې کې ډېر مشکلات سره مخ کېږي. نو تاسو ته یادونه وکړم چې امازون په یادولو کې اسان ده، خو چې بیا کې پریکټیکل کار ته کښېني دی بیا لږ سخته تمامېږي. نو ډېر زیات سوچ تاسو په پریکټیکل باندې کوئ یا په پریکټیکل کار باندې کوئ
چې فار ایگزامپل اوس زیاتره داسې هم دوستان دي چې د امازون ویب سایټ اوپن کولی نه شي. نو دې دپاره دا خبره باید ستاسو په ذهن کې اوسي. نو امازون ویب سایټ به څنګه اوپن کوئ؟ که ته د امازون په یو اس ای مارکیټ کار کوي نو هغه دپاره په سرچ بار کې داسې شی لیکي چې amazon.com به لیکي. دا د یو اس ای مارکیټ پلیس راځي. که ته وایې زه په یو کې کار کوم نو هغه امازون ویب سایټ کې به څه لیکي amazon.co.uk به لیکي بیا. صحیح ده؟ که ته وایې چې د امازون زه په یونایټډ عرب اماراتس مارکیټ کې کوم .ae به لیکي amazon.ae دا به موږ سره د دوبۍ مارکیټ پلیس اوپن کېږي. که ته وایې د امازون د سعودي مارکیټ پلیس کې زه کار کوم نو دوی به لیکي چې amazon.sa. صحیح ده که نه دوستانو؟ نو دغه ته باید چې کله هم دا یو مارکیټ پلیس ته ویب سایټ اوپن کړې د هغه دپاره دا سپیشل کوډ ته ورکوې .com.co.uk.ae.sa. صحیح ده؟ دا سپیشل هغه به ورکوې چې دا زه کله انټر کړم نو ما سره کوم مارکیټ پلیس د نیویارک چې دا د یو اس ای د یونایټډ سټیټس یو ښار ده. صحیح ده؟ یونایټډ لکه د امریکې پښتو کې موږ وایو د امریکې یو ښار ده چې تقریبا 52 ښارونه دي په دې کې. یونایټډ سټیټس اف امریکا یو اس ای چې موږ وایو. صحیح ده؟ نو چې خبره مې دې پورې کوله چې کله هم تاسې امازون کې کار کوئ نو د هغه هر یو کنټري کې کار کوئ امازون ګوره سره په یونایټډ سټیټ کې نه ده بلکې په ډېرو زیاتو مملکتونو کې یا هیوادونو کې ده. صحیح شو دوستانو؟ نو درس طرف ته راځو. تاسو ته مې دا یادونه وکړه چې پر هنټینګ میترز بیا مې ته وویلې چې په پریکټیکل ایکسپیرینس باندې پریکټیکل کار باندې ډېر فوکس وکړئ. بیا که کومه ضروري خبره ما نه درس په دوران کې هیره شوي نو له هغې د تاسو څخه یعنې بخښنه غواړم. نو چې کومه ضروري خبره ما نه له یاده وتي نو زما د یوټیوب چینل په بینر باندې هم زما د واتساپ شمېره شته. انشاءالله ما سره رابطه وکړئ یا د دې ویډیو په کمنټ سیکشن کې ماته کمنټ پرېږدئ. خپل ټول کوشش کوم چې ټول نه ښه ځواب تاسو ته درکړم. نو مننه کوم تر بل ویډیو. الله حافظ.